خو کعبه ده، مور خو کعبه ده، مور خو قبله ده، مور خو جنت دی، مور لوی دولت دی. رور د ملا تیر دی، پلار مصور دی، تره لاسه خپې دي، تربور بڼې دي. دا خلک ویښ کوي، دوی خو اوده دي، یو څو رښتې دي بلا خوږې دي، خو د دې خلکو سترګې ړندې دي. منیر پاگل دی، د هر چا خپل دی، منیر که خوار دی، د هر چا یار دی. په زړه د خیال ساته منیر یاره، په زړه د خیال ساته منیر یاره، دلته یو ښکلی دی څه غل غوندې دی، نن دی د زړه موسم څه مست شانتي دی، نن دی د سترګو رنګ بدل غوندې دی. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات، مینه، محبتونه او ښه وختونه ومنئ. خپرونه ده غزلزار او زه یم غازي نادان. قدرمنو د بونیر سیمې ته راغلي یو او د بونیر دغه دنګ دنګ غرونه د دې زیده ښایست بې مثاله دی، بې ترتیب ښکلا لري. خو د دې بونیر خلک هم پښتانه دي، په پښتو، په پښتنو او په دې ژبه باندې مړه خلک دي. دلته زمونږ یو ډېر محترم ملګری چې تاسو به ما سره په شیشې نه ښاغلی منیر بونیری صاحب اوسېږي. منیر بونیری صاحب ټول پښتانه پیژني، خلک یې د شعر سره مینه کوي، په خصوصي توګه دی چې نظم کې کم نوم پیدا کړی هغه هم د ستاینې وړ دی. راځئ چې په خپل پروګرام کې ورته هرکلی ووایو، یو څو دوه درې پوښتنې به ترې هم کوو او بیا به ترې غزلې وو. منیر صاحب تاسو ته په دې خپرونه کې په دویم ځل هرکلی او ډېره زیاته مینه وي. ډېره مننه غازي نادان وروره، په خیرحالۍ درته وایم او الله دې په دغه لاره ستړی مه کړه چې وګرځې په دغې شاعرانو پسې او دغې پښتو له کار وکړې، دغې ژبې له کار وکړې، نو بیا درته هرکلی ویم او بیا راشي. منیر جان صاحب ستاسو ژوند څنګه روان دی؟ ژوند خو شکر دی، ښه دی، روان دی، ډېر ښکلی دی، خوشحاله یم. صحیح ده. منیر صاحب د نن نه یو 4-5 میاشتې مخکې موږ دلته راغلي وو، ستاسو نه مرکه کړې وه، هغه ډېره ملګرو خوښه کړه. بیا همدغه ملګرو غوښتنې وې، رینګونه یې کول، ټلیفونونه و چې یاره یو دویم ناستې ورسره هم وکړئ. دغه ملګرو به په کومه لفظونو کې مننه کوي؟ بس زما سره خو داسې لفظونه نشته چې دغې ملګرو مننه وکړم، ولې چې زه لا ځان ته شاعر هم نه یم او بیا هم ما خلک اوري، ما برداشت کوي، نو که زه هر څومره مننه وکړم نو زما په خیال چې کمه به خو د زړه نه بلکې د زړه د تله مننه کوم چې دغه ملګري دغه پښتانه ما اوري، ما برداشت کوي، نو الله دې راته دغه پښتانه لري. صحیح ده. منیر صاحب نن سبا ستاسو د کتاب حوالې سره خبرې راګړي دي چې د منیر صاحب کتاب را روان دی، په دغه اړه لږ معلومات راکړي چې دې خبره کې څومره حقیقت دی؟ کتاب انشاءالله نن مې یو ملګري سره خبره وکړه چې زیات نه زیات 4-5 ورځو نه پې سیوا نورې نه لګومه. ملګرو وی چې غلطیانې پکې او بیا به تنقیدونه کېږي، نو ما وی چې یاره بس تنقید نه خو څوک هم خالي نه دي او تنقید بس په یو دغې باچا باندې نه کېږي، نور په انسانانو باندې خو به خامخا تنقید کېږي، که هغه ډېر ښه لیک هم کوي خو بیا به هم تنقید کېږي، نو بیا به ګورو، د تنقیدونو سره به هم ګورو. او زمونږ بدبختي د پښتنو دا ده چې مونږ صرف تنقید ته ناست یو، اصلاح نه شو کولی. الله دې وکړي چې په دغې خلکو کې د اسلام آدم پیدا شي او اسلام د خلکو وکړي. نو کتاب را روان دی انشاءالله، په 100 ورځو کې به راشي. سپینې سپینې مه وایئ نوم دی، نو انشاءالله ډېر زر به راشي. صحیح ده. منیر صاحب په دغه کتاب کې کوم چې سپینې سپینې مه وایو په نوم باندې دی، ډېر ښکلی نوم دی. په دغه کتاب کې به زموږ ملګرو له څه په لاس ورځي یا دا به ووایو چې نظم پکې ډېر دی، غزل پکې ډېر دی، څه پکې دي؟ کتاب کې خو غزلې ډېرې دي، نظمونه پکې هم بلا دي، ټپیزې دي پکې، سندرې به پکې داسې څو سندرې هم وي، نو بس دغه مواد دي دغه پکې. صحیح ده. الله دې وکړي ځکه چې ډېر ملګري شاهنواز باقر سره زه ناست وم او هغې ویلي چې یاره د کتاب مخکتنې له به هم زم یو تاریخ یې راته هم وړاندې کړو، هغې ورته هم تیاري کړې ده، راځي به انشاءالله پروګرام به وي، موږ به هم که خیر راځو. الله دې وکړي چې دغه کتاب راشي او زموږ دغه مینهوال یې دغه کړي، خوښ کړي، خامخا به خوښوي چې ستاسو کتاب دی. منیر صاحب نن به خبرې ډېرې نه کوو ځکه چې تاسو سره زموږ یو تفصیلي مرکه شوې وه، کلامونه به ورو، نظم به پکې راته وایې، ډېره زیاته مننه. نو کوشش کوم شعرونه خو زما زیات داسې چې هغه بس ویډیو شي او ملګري واوري. یو 2 شعر دي چې
په هغه ځای بارودخانه جوړه شوه په هغه ځای بارودخانه جوړه شوه چرته چې ما ویل ګودر جوړیږي مسلمانان دومره کمزوري شو چې د یو جومات په ځای مندر جوړیږي مسلمانان دومره کمزور شي چې د یو جومات په ځای مندر جوړیږي یو دوه نور شعرونه دي چې چا ویل په ناسته اسکو چا ویل په ولاړه اسکو چا ویل په ناسته اسکو چا ویل په ولاړه اسکو ما ویل راځئ د اباسین د سیند په غاړه اسکو دی ویل ته تږی ته در واخله ته یې وسکه دی ویل ته تږی ته در واخله ته یې وسکه ما ویل یو کار به وکړو خوند به وکړي دواړه اسکو او ډیره مننه دغه څو نور شعرونه چې دی ړنګ هم زما دی او آباد هم زما دی دی ړنګ هم زما دی او آباد هم زما دی خیبر هم زما جلال آباد هم زما دی او دا ته چې پکې ما د ځان نوکر ګڼې صاحبه دا ته چې پکې ما د ځان نوکر ګڼې صاحبه خفه نه شي خدا اسلام آباد هم زما دی دا ته چې پکې ما د ځان نوکر ګڼې صاحبه خفه نه شي خدا اسلام آباد هم زما دی د لر نه چې تربره پښتانه چرته آباد دي د لر نه چې تربره پښتانه چرته آباد دي ساړو به نه شي مشره دا جایداد هم زما دی او دغه یو څو شعر دي چې اوس په حسن ویني اوس په حسن ویني اوس په غنم رنگ راشي او دا چې زل په سن وخی بوی ترې د لونګ راشي دا چې زل په سن وخی بوی ترې د لونګ راشي زور به معلوم کم خو لک خو دې تر څنګ راشي جنگ منم د سپو کار دی بس خو سړی تنگ راشي جنگ منم د سپو کار دی بس خو سړی تنگ راشي ما باندې دې ډز نه کوي ماله دې په جنگ راشي او نور شعرونه درته څو وایم دغه څو شعرونه دي چې رنګ کې د ګلاب د خاندانه یې رنګ کې د ګلاب د خاندانه یې خوند کې د کجورو کلیواله یې تا کې ونه شه د لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیواله یې ښه نو لکه بیا به راله زړه غوسې خلک د تورو کلیواله یې ښه نو لکه بیا به راله زړه غوسې خلک د تورو کلیواله یې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د خورو کلیواله یې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیواله یې ته خواړو مچ په پوزه نه پرېږدې ډېره د مغرورو کلیواله یې ته خواړو مچ په پوزه نه پرېږدې ډېره د مغرورو کلیواله یې زاړه یو څو شعرونه چې زما د خان او د مولا سره په څه نه لګي زما د خان او د مولا سره په څه نه لګي د دوی زما غوندې سړی په سترګو ښه نه لګي او د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د زلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نو اسم نشته ویلې ما د زړه نه وباسه نو اسم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي ستا د محفل نه مې په دغه وجه منع کړې زما خبرې داسې دي که په چا ونه لګي دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی راتلو به روزانه په دغه لار یو سړی د هړ په سره غرمه کې به د توت سوري ته ناستو والله چې ټک چولی و انتظار یو سړی اکثر به یې په پړو باندې کاڼي ورول اکثر به یې په پړو باندې کاڼي ورول خوړلی چرته یو وارې و مار یو سړی ویلې زندگی خدا د غرونو زندگی ده تر کلي چا راوستی و د ښار یو سړی بې زارۍ او بې مینته محبته بې زارۍ او بې مینته محبته پوی دې نه شومه په پته محبته د هوس د تندې بوی در نه راخیږي د هوس د تندې بوی در نه راخیږي یا خرابه یا غلطه محبته مونږ د یو بل په مخونو مجنونان یو مونږ نه یو په غلطه محبته مونږ د یو بل د مخونو مجنونان یو مونږ نه یو په غلطه محبته د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوزه د دې مالته
محبته. ډېر د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوځه د دې مالته محبته. منیر جان له خو د زړه خاورې یېرې که منیر جان له خو د زړه خاورې یېرې که منیر جان له مصیبته محبته. دغه شعرونه راته لږ ووایه زما ډېر خوښ دي چې زه د خپل زړه منم. دغه څو شعره دي چې زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم. زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم. ته باچا خان نه منې زه جوزه تا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم. که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم. که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که مولا ما ته غوږ شو زه به مولا ته غوږ شم. که مولا ما نه اوري زه دا مولا نه منم. که څه جایزه وینو د سور کافرم منم. که څه جایزه وینو د سور کافرم منم. خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم. او یو څو شعرونه نور چې وایه که نه څه به خورې وایه که نه څه به خورې وینه څکې که زړه به خورې غمه د جانان راله ټوله شپه مازغه به خورې ما پسې به وجاړې اوښکو کې رانجه به خورې ما پسې به وجاړې اوښکو کې رانجه به خورې زخر خودکشي ده خو ستړی به شې وبه خورې زخر خودکشي ده خو ستړی به شې وبه خورې. او نظم درته کوم ووایم دا زمونږ یو ملګری دی دا راته نه دی منیر صاحب زمونږ یو ملګری دی اشق پرهر ښه د هغې د پیسیو دوکان دی ستاسو ډېر غټ مینهوال دی ستاسو دا ویډیوګانې چې هر څوک نیټ کې ورکړي ډاونلوډ کړي خلکو ته یې اچوي هغې ویل چې ما ته به هم څه ډالۍ کوي زما نوم به مري نو هغې ته کوم څه ډالۍ کوي. څه نوم یې دی؟ اشق پرهر صاحب. ښه نو اشق پرهر ته به زوړ یو غزل ډالۍ کومه چې نورې تفسیرې دې په جمال نه کوم نورې تفسیرې دې په جمال نه کوم بس دی د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې ته به ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورم پال نه کوم ما د مینې ته به ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورم پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګه به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویل یې دا منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومال نه کوم. منیر صاحب نظم را باندې واورئ که نوی که زوړ دغه نظم دی چې مور خو کعبه ده مور خو کعبه ده مور خو قبله ده مور خو جنت دی مور لوی دولت دی رور د ملا تیر دی پلار مصور دی تره لاسه خپې دي تربور بڼې دي رور د ملا تیر دی پلار مصور دی تره لاسه خپې دي تربور بڼې دي ای د ماما خو مثال د پلار دی ترله خو خور ده تربور خو یار دی ای د ماما خو مثال د پلار دی ترله خو خور ده تربور خو یار دی خور که شمله ده ترور اینه ده خور که شمله ده ترور اینه ده نیا نازولی نیکه نیازبین دی نوسی نوسی خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو اوده دي نیا نازولی نیکه نیازبین دی نوسی نوسی خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو اوده دي یو څو رشتې دي بلا خوږې دي خو د دې خلکو سترګې ړندې دي منیر پاگل دی د هر چا خپل دی منیر که خوار دی هر چا یار دی. منیر صاحب یو نظم به راته وایي زما ډېر خوښ دی حاجي صاحب والا نظم کرته یاد خو راته دی ښه د نظم نه به درته مخکې دغه ټپهیزه د مختار په فرمایش وکړمه چې داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ لمر وښلی نه دی داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ لمر وښلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه او لاچي لونګه خوښ مې نه شوې یا غنمرنګه خوښ مې نه شوې یاره بېننګه خوښ مې نه شوې د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه
تا به ټول عمر کوم. یو بار ته زه په خپله خوښه ووایم چې خوب مې لیده په غږ راویښ شوم، خوب مې لیده په غږ راویښ شوم، د سپېره زړه په غږ راویښ شوم، د بیلتانه په غږ راویښ شوم، ستا د واده په غږ راویښ شوم، د جرمنۍ په ډزو نه راویښېدم. او نظم دی چې کلی کې په هر دیوال لیکلی دی حج دی مبارک شو په خیر علی. اسې دې خبرې ته مې فکر شو، ساس پرې د سندرې ته مې فکر شو، وینې مې خدایه تنقید نه کوم، زه په چا بېځایه تنقید نه کوم، خو دا مې د کعبې سره ویستلی دی، دا مې د روضې سره ویستلی دی، دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي، دا مې د چینې سره ویستلی دی، دا حجر اسود سره ولاړ یم، دا مې د هغې سره ویستلی دی. یا حاجي صاحب حاجي صاحب دا څه کې، نه حاجي صاحب ما حاجي صاحب دا څه کې، تا خپلې نیکۍ په سین لا وکړلې، تا بلا خوارۍ په سین لا وکړلې، تا بې تصویرانو نه سرا نه وړه، تا 80 روپۍ په سین لا وکړلې، نه دا ریا تا سره خوند نه کوي، موږ پورې خندا تا سره خوند نه کوي، نه حاجي صاحب دا عادت دې ښه نه دی، نه حاجي صاحب دا تا سره خوند نه کوي. هر ځای به قیسې لکه ماشوم نه کوي، دا حساب کتاب به چاته هم نه کوي، 2 لکه چې تلم نو لګېدلې وې، 3 لکه مې هلته ایسته ورته کړې، 2 لکه چې رالمه نو لاړلې، او نورې لا په لاره دي روانې دي. تلې که راغلي دي خو غلي دي، هر څه خدای لیدلي دي خو غلي دي، یو تا د کعبې نه طواف ونه کړه، داسې ډېر ښاغلي دي خو غلي دي. هر عمل د دې دپاره مه کوه، هر څه د نامې دپاره مه کوه، مینه د خدای او د رسول جي دا د دې کعبې دپاره مه کوه، هر عمل د دې دپاره مه کوه، هر څه د نامې دپاره مه کوه، مینه د خدای او د رسول جي دا د دې کعبې دپاره مه کوه. زه ګورې د دې نه خلاف نه یم، زه د نامې نه خلاف نه یم، بس دا یو تصویر له منځه وباسه، حج او د عمرې نه خلاف نه یم. یا پیره دا پیر را باندې بد لګي، دغه سور کافر را باندې بد لګي، دا چې په احرام کې دی ویستلی دی دغه یو تصویر را باندې بد لګي، نور د عملونه خدای قبول کټول، بل د منځونه خدای قبول کټول، دا چې دی په منډو منډو کړي دي دغه توابونه خدای قبول کټول، نور بس زما ستا په کار کې څه کار دی صیبه، ستا زما په کار کې څه کار دی، یا منیر غلی شه چاړه وشې، ستانو د مولا په کار کې څه کار دی. ډېره مننه، ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه. منیر صاحب اخیره کې څه ښه خبره زموږ ولس ته وکول غواړئ؟ یاره دغه شعرونه زه یم چې ټوله ښې خبرې وې که نه، خو زه یم چې یاره ژوند وکئ، مینه وکئ، ژوند په مینه باندې ښکلی تېرېږي، په نفرتونو باندې به لږ سخي او تېرېږي په دواړو باندې، خو په مینه باندې به لږ ښه تېر شي. یو تصویر به د سړي پاتې شي، که مړ هم شي سړی، هغه تصویر او هغه خبرې او هغه هر څه به یې پاتې شي. نو په کار زه یم چې د مرګ نه پس هم یو سړی په ښه لفظونو کې یاد شي، نو دا ډېره ښه خبره ده. ډېره زیاته مننه، ډېره مننه، ژوندی اوسئ. قدرمنو دا موږ سره د بونیر د سیمې ښاغلی منیر بونیری صاحب چې تاسو موږ سره په دویم ځل واورېدو، په دې خپرونه کې موږ سره ډېره زیاته مرسته کړې وه زموږ ملګري جاوید شاه درمان، مختار ایران صاحب. دوی موږ سره په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. ښاد آباد بریالي اوسئ. د خدای په امان.